بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، د قضاء حاجت یو لسم ادب دا دی چې انسان د دې خبرې به طور خاص خیال ساتي چې د قضاء حاجت د پاره داسې ځای ته ځي چې هغه ځای د خلقو د سترګو نه پناه وي. نو په مخکنۍ زمانه کې به داسې وه چې خلق به ځنګلو ته تلو، لرې ځای ته به تلو، هغه ځای ته چې هغه د ابادۍ نه بهر ځای دی چې خلق دې نه ویني او دې د خلقو نه په ستر کې. او په دې زمانه کې عام طور خلقو په آبادو کې دننه د قضاء حاجت دپاره ځایونه جوړ کړي، بیت الخلاګانې، نو چې هغې ته ځي ځان داسې یو ځای ته رسوي چې په هغې کې د خلقو د نظرونو نه د ستر راځي. په دې ضمن کې یوې رویې طرف ته توجه راړول ډېر زیات اهم دي. هغه به طور خاص د زمونږ د پښتنو وروڼو یو ډېر لوی ناکاره عادت دی چې دیو د وړو بولو په ټایم کې د وړو بولو ته په تلو په وخت کې د دې خبرې بالکل خیال نه ساتي چې دی کوم ځای دی. د لارې په منځ کې به کښېني، د بازار په منځ کې به کښېني، او بیا د اودس د وچولو طریقه انتهایی د حیا نه خلاف، انتهایی د بد اخلاقۍ مظاهره. نو دا رویه د ځان نه لرې کول پکار دي. د قضاء حاجت دپاره داسې ځای ته تلل چې کوم ځای د خلقو د نظر نه لرې، چې د انسان ستر پکې راځي په هر اعتبار سره، ده د شخصي وقار په اعتبار سره هم، او د ستر د حفاظت په اعتبار سره هم. الله دې موږ له عمل کولو توفیق راکړي.